زموږ په ټولنه کې دي هغه نادود نه خواله هغه د خوخی خبره کېدای شي د جرګې خبرونه سره شریک کړی او هم دغه ډول به موږ ستاسو ژوند یو پیاوړتیا پیدا کړي او زموږ ټولنه بشری ټولنه یا وګړیزه ټولنه یا پښتني ټولنه یوازې د نارینه ونه نه دا د ښځو نه جوړه ده د نارینه ونه جوړه ده دا دوه ځواکونه دي دا دوه ځواکونه به بیا یو ځای کېږي او بیا به زموږ ټولنه یوه د پوهنې ټولنه وي ما په ډېرو لیکنو کې او همدارنګه په خبرونو کې ویلي دي زه دا وایم چې زه ګورم یوه اړیکه چې څوک دي په خیر جرګې خپرونې ته په خیر راغلئ ستړي مه شئ وعلیکم السلام جوړې په خیر مهرباني تاسو څه ویل وخت ډېر ښه په خیر راغلئ ستړي مه شئ جرګې خپرونې ته څه ویل غواړئ خبرې دې ډېرې په ځای دي نور څه ویل غواړئ تاسو بالکل په آزادانه ډول باندې نور څه ویلی شئ وعلیکم السلام زموږ دې لیدونکي ډېرې په ځای پوښتنې او ډېرې ښکلې ډېرې په ځای خبرې وې تر یوه ځایه پورې چې په جرګې خپرونه پورې اړیکه پیدا کوي هغه خو موږ دا د تیار یو ستاسو په خدمت کې درنو لیدونکو د ده ستاسو یوه پوښتنه چې تاسو د پوهنې وزارت نه لکه غوښتنه درلوده دا یوازې ستا غوښتنه نه ده زموږ د ټولو خلکو دا غوښتنه ده خو تاسو کولی شئ د دې لپاره چې ډېره ښه نور هم تمامه شي د پښتو ټلویزیون تاسو څه وایست یو خبرونه لري همدارنګه کولی شئ د شنن له پروګرام سره هم دا خپله خبره شریکه کړئ یو خبره دا ده ستاسو یوه هغه تر دې ځایه پورې د پوهنې وزارت پورې دا هم ده چې زه تاسو ته لکه دغه خلک خو زموږ دغه سیاسي واکمنان خو ډېر داسې باټې غورې دربې وایي ډېرې باټې وایي ډېرې پروړې بادوي چې موږ داسې کوو موږ هلته داسې ښوونځي جوړ کړو موږ داسې وکړه نو هلمند یا دغه تاسو چې یادونه وکړه ستاسو سیمه دا د پښتنو هغه سیمې دي چې په دغه کې پوهنه وه په دغه کې پوهنه وده کړې وه څرنګه دوی نه دي داسې کړي چې دوی ورته خپله پاملرنه نه ده کړې یا په دغه نننی وخت کې چې نړۍ ټوله د لویدیځه نړۍ ټوله په افغانستان کې په کار بوخته ده او لګیا ده او نړۍ دا ډنډوره غږوي چې موږ مرستې لیږو او موږ مرستې ورکوو څرنګه زموږ د پښتنو د یوه داسې پراخه سیمه د زده کړې بې برخې پاتې کېږي یا ولې پاتې شوې ده زموږ لپاره د خواشنۍ ځای ده او زموږ د مشرانو نه همدا هیله ده چې د یوازې د
خبرو په غټو غټو خودلو باندې یا غټې خبرې وکړي یا داسې بوس باد کړي چې هغه کې غنم نه وي، نو داسې دوی باید وکړي چې دغه څه ته پاملرنه وکړي. او لویدیځه نړۍ چې نن درته پته ده او راغلي دي، دوی د ماډرن افغانستان د جوړولو ژمنې ورکولې، نو دوی باید د افغانستان که ماډرن نه شو نو پوهنه خو دې باید ورته ورسوي، روغتیا خو دې ورته ورسوي. دا زموږ هیله ده. د ګران لیدونکي یوه خبره دا وه چې که چېرته موږ په خپلو لوڼو باندې زده کړه ونه کړو، لکه زما د تېرو خبرو سره بیل کړ یو پیوند پیدا کړ، داسې یو غږ موږ ته چا ورساوه، زموږ د لوڼو زموږ د پښتنو مېرمنو، زه په دې باندې ډېر خوشحاله شوم چې دغسې یو غږ یې موږ ته ورساوه چې لکه چېرته ښځه زده کړه ونه کړي نو موږ به څه کوو. دا ډېره غټه پوښتنه ده او دا پوښتنه په دې پېړیو پېړیو کې کېږي شوې ده، خو په څرګند ډول په څېړنیز ډول داسې په غوره ډول په ښه طریقه باندې تر ډېره ځایه پورې نه ده شوې. نو زه غواړم چې همدغه خبره نن هم روښانه کړو، بیا هم په راتلونکي کې په دې باندې خبره وکړو، تر څو پورې روښانه شي، ډېره ښایسته شي، داسې ښکلې شي چې هغه موږ وګورو چې دغه که چېرته موږ تېروتنه کوو، موږ وګورو چې هر څوک په دې پوه شي چې دا تېروتنه ولې کوو، او که چېرته ښه خبره وي نو هم وګورو چې څنګه ده.